دنیا ته دا څه ځای چې دا دو مستقل پاتې کېدو ځای دی نه او الله دا د امتحان ځای ګرځولی دی په دې وجه باندې د دې دنیا تعلق د انسان سره د ډېر لږ وخت لپاره دی او نبی علیہ الصلات والسلام ته الله رب العزت په معراج شریف کې دنیا د یوې بوډای ښځې په شکل کې خولی وه د بوډای ښځې په شکل کې کتابونه لیکلي دي حضرت عیسی علی نبینا و علیہ السلام ته الله رب العزت یو ځل په کشف سره او معجزه د نبی وینو الله رب العزت ورته د دنیا حقیقت د یوې بوډای ښځې په شکل کې وښود خو هغې په ځان دومره کالي امبار کړي وو دومره کالي او دومره ځان یې سنبال کړ چې لکه دا اوس ناوې ده او چاته به ودیږي عیسی علیه السلام ترې تپوس وکړ چې دنیا ظالمې تا په دې بوډای ځان څومره ځان سنبال کړی دی نو دنیا ورته وویل چې زه خو یم داسې چې خلکو له دوکه ورکوم دا خلک زما کالو ته او زما جامو ته ګوري او زما دې شکل ته چوړې مخ ته نه ګوري به ما دوکه کېږي هغه څوک چې هغه د الله نه لرې وي په ما نه دوکه کېږي هغه څوک چې د هغې سینې د الله د معرفت نه ډکې وي خو ما ډېر د دنیا خلک په ځان باندې دوکه کړې دي نو عیسی علیه السلام ورته وفرمایل چې دنیا څومره خلکو سره دې وعده شوی دی لکه بعضې خلک دا دنیا داسې کې ته به وایګنې بس نکاح ورسره شوی دی دا چې وایي ما ته بالکل وخت نشته دی ورسره صحیح نکاح کړی دی دا چې وایي چې ما موس ته هم وخت نه ملاویږي نو دا هغه د خودی دلګان دي دی بالکل بل څه نه پېژني بغیر د دنیا نه تا ته مستم وخت نشته دې دنیا داسې په مخه اغوستې یو منټ وخت هم نشته او داسې مصروفه وي لکه چې دی بالکل د دې دنیا د پاره پیدا دی او دا دنیا به همیشه د سره وي نو یې څومره خلکو سره دی وعده شوی دی نو دنیا ورته وویل الله نبی زما خاوندان د شمېره وتلي دي که وایم چې په پلانکي کلي کې نو په هر کلي کې زما دو کمکل او بېوکو په خاوندان دي خو یو ملا ما تر اوسه پور په خاوند په نوم باندې نه دی نیولی او نه مې ورته د خاوند په نظر کتلي دي نو عیسی علیه السلام ورته وویل وی دی مړ شي چې ته بل سره وعده کې که تی پرېږدي او که تا پرېږدي ښځه چې د خاوند نه پاتې کېږي نو یا خاوند مړ شي یا ترې ښځه ورشي آیا خاوند ښځې له طلاق ورکړي نو ستا کوم حالت دی دا خاوند مړ شي که ته ترې نه طلاق واخلې او که نه تا طلاقه کې پرېږدي دي وې نه په دې کې یو خبر هم نه ده په خپل مرض اړو هغه مړېږي نه بلکې زه یې مړ کړم زما په مینه کې مړ شي بس ټول عمر وایي دنیا ده دنیا ده دنیا ده سایه په دکه کې وخې دي نو اصل قاتل ده دې کمکل او بېوقوف زه یم زه یې مړ کړم عیسی علیه السلام ورته وی نو دی یو بل ته ګوري نه چې ته دې مارې خاوندان مړې که یو خود یې نه څوک خبر شو چې دې سره خاوند نه پاتې کېږي خو بس چې ګورې نو دا یې مړې نو وي هغې ښځې سره به څوک نکاح وکړو وی د الله نبی چې د هغې په سترګو باندې کمې پردې دي د هغې په وجه باندې یو بل ته ګوري او بیا هم ما سره نکاح کوي پلار په دغه دنیا محبت کې نکي د دغه دنیا په محبت کې په تاڼو تحصیلونو کې په درو په سوګندونو کې مړ شوی وي بیا یې مزویا کار کوي او خو
باوجود د دینه چې پوئږي چې دا پاتې ده خو بیا مو هم بس په ما باندې داسې وي او زه هر یو له خپله دوکه ورکوم. نو دا دنیا دا داسې چې دا به په هر حالت کې انسان له دوکه ورکوي خو نشي ورکولی دوکه هغه چاله چې څوک الله والا شي. هغې الله والا مثال داسې دی لکه یو ځای کې یو ناوې ده او یا څوک دی او هغې په ځان شالونه اچولي دي او هر یو وایي چې ډېر ښکلی شال دی او ټول خلک په نمبر ولاړ دي چې یاره که دا زما شي او څوک د دې کوشش نه کوي چې مخ ولې وګوري چې ناوې ده او که نه بل څه بلا ده او څوک راشي او هغه وګوري او هغه د هغې نه هغه شال لر کړي او چې وګوري ورته هغه زړه پخا بوډای درنګه سپېره ښځه وي بس دی بیا هغه شال واچوي دا خو په زول شی دی بیا ولې شال ته هم نه ګوري ځکه دننه پکې خو لوی مصیبت دی څوک ځان له کار ګوري چې داسې بوډای سره نکاح کوي. نو دا عارف او دا صوفي مثال داسې دی لکه د یوې ښځې نه څوک شال لرګي وی ګوري او ورته پته ولګي چې دا خو په زول ده دک شان دا صوفیه کرام دا اولیاء الله دا صلحاء او ذاکرین دی د دنیا د حقیقت نه الله داسې خبر کی چې ګوره دننه پکې دا له زړې بوډای نوم سیوا سپېره ښځه ده نو ګوره نږدې کېږئ ورته ما او هسې نه چې په زول کې لګیا یې او سن چې یو باداري ښځه العیاذ بالله. الله دې هر مؤمن مسلمان دا داسې قسمه حالاتو نه وساتي لکه څنګه یو باداري ښځه د چا کېدی نه شي هغه په کرایه باندې ملاویږي کله د یو کله د بل کله د بل وي هېڅ چاته هم هغه مخلصه نه وي دګ کشان دنیا هم چاته نه مخلصه کېږي د دنیا مثال هم دغه شان. او امام غزالي رحمة الله علیه بیا یو بل مثال ورکوي دنیا په مثالونو سره واضحه کېږي نو فرمایي امام غزالي رحمة الله علیه چې دنیا داسې ده چې تا ته خو ښکاري چې ما سره ده خو ستا نه داسې ځي او ته پرې پوهېږي چې باوجود د هغې نه چې ته وایې ما سره ده بیا هم ستا د لاسونه ځي یعنی عمر تیریږي دنیا چې دی نو هغه د بنده نه ورو ورو رخصتېږي کومه کور کې چې بدته وي دې کور کې به پخوا څوک مشران به او هغه کور به اوس بیا ستا نه وروستو بل ته پاتې کېږي دکه دنیا ده ستا نه وړاندې هم پکې څوک وو ستا نه وروستو به پکې هم څوک وي نو ته دې لږ وخت دپاره دې ته راغلې لکه په کرایه چې څوک کور وګوري لکه سرای چې وي یا لکه د کرایې ځایونه چې وي لکه بنده ورشي څوک حج له عمرې له ورشي ولته کې ښایسته ښکلی هوټل په کرایه واخلو ډېر ښایسته فرنیچر وي او هغه یو پکې ډېر ښه سیټنګ کړی هر قسمه څیزونه پکې موجود وي او په هغې کې هر څه ایښي وي باتروم کې اعلی قسمه عطور ایښي صابونونه قسمه قسم اوبه ګرمې او یخي وي او پکې ډېر ښه سهولیات وي خو چې څومره ردی وي چې هغه تیری شي بنده نه هغه هر څه ښکلي ښکلي څیزونه پاتې شي بیا راشي د خپل هغه کلي هغه د عام کور ته راشي بس بیا ترې نه نو څوک داسې نشته چې وایي یاره دا دومره ښکلی هوټل دی بس زه به پکې ټول عمر یم وایي یاره دا خو د سورتو لپاره دی نو هغه ښه فرنیچر او ښه سیټنګ چې دی نو هغه یې زما ستا د یو سورتو لپاره کړی وي خو ما ته هغه هم ځان سره نشو راوړی چې بس کور ته یې راوچلو دغه شان دا دنیا هم د موږ د دې دنیا نه هېڅ شی ځان سره نشو وړی د یو بادشاه باره کې راځي چې هغه وویل چې مال د کفن نه لاس بهر راوباسئ چې دې خلکو ته عبرت حاصل شي چې دومره لویه بادشاهي تېره کړه او تش تور لاس روان دی عیش دی ورسره نشته رونو دا د دنیا د بې رغبتۍ چې څومره عمه ذکر راځي قرآن کې او حدیثو کې وجه څه ده چې دې دنیا سره زمونږ محبت پیدا نشي د ضرورت دپاره به استعمال کړو خو چې محبت ورسره پیدا نشي
ولی د دې محبت خوړونکی د دې انسان لپاره. زمونږ شیخ رحمت الله علیه فرمایل چې دا دنیا چې ده نو دا به داسې استعمال کړي لکه څنګه مرغابی چې لګیا وي په اوبو کې لامبي، نو بغیر د اوبو نه مرغابی په وچه باندې نه پاتې کیږي. دا ځان له ګوري که نالۍ وي که اوبه وي، خو بس په هغې کې په لامبو وي، خو چې کله د اوبو نه راوځي نو هغه وزرې وسنډي او هغه اوبو یو څاڅکی ورپورې پاتې نه شي. نو صوفیه کرام هم دغه شان دي، الله والا خلک هم دغه شان دي. هغه د دې دنیا کې ژوند تیروي، او دا بزرگان چې دي نو دغې سره دنیا نه بهر خو نه دي، هم موږ سره په دې دنیا کې پاتې کیږي. هم خوراک کوي، اسکاک کوي، هم جامع کوي، هم ودونه کوي، هم بچي وي، هم د هغې یو ژوند وي. خو هغوی ورسره تعلق دومره ساتي لکه مرغابی چې اوبو سره ساتي، چې د دلته نه ځي نو وزرې وسنډي، هېڅ شی ورسره پاتې نه شي. نو چې څنګه دنیا کې پاتې کیږو نو د دنیا ضروریات به یي هغه به پوره کوو، خو دنیا سره به تعلق داسې ساتو چې مونږ ترې نه ځو، چې اړو زمونږ وروستو څه پروا نه وي. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام محبوب صلی الله علیه وسلم چې کله به بیبیانې فرمایي مور زمونږ د ټولو ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، چې نبی علیہ السلام به زمونږ درمیان کې بیبیانو سره ناست و، نو مونږ او نبی علیہ السلام به ټولې خبرې د دنیا یا یو بل څه کولې. نبی علیہ السلام به مونږ کې دومره زیات مشغول او مصروف مجلس کې ناست و چې مونږ به اړو ویل چې ګنې د دواړو جهانو سردار لویه هستي مونږ سره دی. ولې نبی علیہ السلام به زمونږ لحاظ ساتلو، نو مونږ سره به زمونږ په خبرو کې سر اړو چې او دغه شان ده بالکل. خو چې کله به نبی علیہ السلام اذان واورېدو، نبی علیہ السلام به د مجلس نه داسې پاسېد لکه په مونږ کې اړو څوک پېژني نه. ولې؟ د الله اکبر آواز به وشو، د حیا علی الصلاة آواز به وشو، د حیا علی الفلاح آواز به وشو. نبی علیہ السلام به هغه طرف ته لاړو، مونږ به بیا په ځای پرېښودو. دنیا ځکه شان تعلق پکار دی. اوس چې مونږ خپل ځان ته سوچ وکړو، مونږ چې ناست یو بانګ وویلی شي، اذان وشي، مونږ ووارکه اوس ځم بیا ځم بیا ځم، نفل مو نه شي، چې مونږ له ورشو نو کله رانه خو تکبیر اولا او کله ورپسې رانه رکاتونه لړ شي. او دا زمونږ یو عادت وګرځي. د دې وجې مونږ سره دومره وخت نه وي چې مونږ جومات ته مخکې ورشو. وجه څه ده؟ د دنیا سره، د ګپو شپو سره، او د دې د زیب و زینت سره زمونږ زړه دومره لګېدلی دی چې لږونتې ته نه هم الله طرف ته نشو راتلی. پوه شوې؟ لږونتې ته نه هم الله طرف ته نشو راتلی. په موږ څومره وخت لګې؟ ټوټل په موږ باندې څومره وخت لګې؟ یعنی چې د ټولې ورځې منځونه را جمع کړي نو نیمه ګنټه ترې نه جوړېږي. یا چالیس منټ شو، یا ګنټه شوه، نو په چوبیسو ګنټو کې یوه ګنټه د ټولو منځونو شوه. نو واخله شل منټه شو یا پنځلس منټه شو، هغه مونږ ته ډېر په مشکله ملاویږي. وجه څه ده؟ دنیا کې زمونږ داسې قسمه بوخت شوي او داسې ورغلي یو چې مونږ ته اوس ډېر کم وخت ملاویږي. خو دا هم غنیمت دی. دا غنیمت دی د هغه چا دپاره چې الله له وخت ورکوي او جومات ته راځي. ډېر زیات نقصان او بدبختي د هغه چا ده چې هغه په دې چوبیسو ګنټو کې د یو لحظې دپاره هم الله ته نشي ودرېدی، هغه څومره بدبختي ده. یو ځوان دی او هغه په هر څه باندې برابر دی، صحت شته، دولت شته، عزت شته، الله وله خپلې ځواني ورکړې ده، او هغه جومات ته نه راځي. په تندر دې ولګي د ده دغه ځواني چې دی الله ته نه ودرېږي، نو د ده لا ځواني د څه په کار ده؟ دی څه وایي چې زه څه له ژوندی یم؟ د الله دې خرمستوله دې ځوانۍ دې په ځولو وختونو له خو نو پیدا کړی. نو دکه باندې سوچ پکار ده چې مونږ خو یو، مونږ له پکار څه دي؟ اوس چې مونږ دلته موجوده کم خلک ناست یو، یا زمونږ سره هغه څوک چې هغه مونږ دا خبره واوري، یا یې د چا نه تپوس وکړي، یا ورته څوک زمونږ دا خبره وکړي او هغه وي الحمدلله مونږ گزاره، نو هغه دې ځان له خپله سوچو کې چې ما له سوره وخت جمعات کې پکار دی، سوره وخت راله بهر پکار دی. مونږ چې دا سوره وخت جمعات کې تیرو، ګورې په دې اکتفا نه ده پکار. د
زمان خبر خلاصا دا چکم خلق پا جمعات کے دیر وقت دے رہی نو آغای موئی منگا کم وقت دے رہو خو چکم وقت کم وقت دے رہی خو خود وئی چی منگلہ دیر پکار دے اللہ دے منگلہ دا احساس راکی